السلام علیکم د هاوس اف وزډم د پلیټ فارم نه تاسو ته ځل بیا حاضر یم. منګه فرست پر ختم کړی وو، نن منګه سیکنډ چپټر وایو. سیکنډ چپټر زموږ سره چې کوم نوم دی هغه زموږ سره ریل او کمپلیکس نمبرز دي. نو اولنی پورشن په دې کې زموږ سره ریل نمبرز دي او دویم کمپلیکس نمبر دي. نو ریل نمبر نه مخکې اول منګه دا وپېژنو چې زموږ سره نمبر څه ته وایي. په دې کې بیا زموږ سره نمبرز هم راځي، زموږ سره په دې کې ډیجټس دي او پکې نیومرلز دي. نو ما تاسو ته په دلته بورډ باندې لیکل دي ډیفینیشن. ټول ناول خبره ده چې موږ ډیفرنس کوو د چا د نمبرز د نیومرلز او د ډیجټ په منځ کې. صحیح ده چې نمبرز څه شي دي، نیومرلز څه شي دي او ډیجټس څه دي. موږ اکثر چې کوم بیسیک موږ ډیسکس کوو، په دې کې موږ اکثر دوه ډیسکس کوو. موږ نمبر او ډیجټ ډیسکس کوو، نیومرل ته پکې موږ نه ځو. خو دلته چونکې زه یم چې موږ په دې کې نیومرل هم موږ پکې ډیسکس کړو، نو ښه به وي چې موږ دا نیومرل هم وپېژنو چې زموږ سره نیومرل څه شی دی. نو ټول نه مخکې ما نمبر لیکل دی. نمبر څه دی؟ نمبر از ا کاؤنٹ. دا څه دی؟ دا یو کاؤنٹ دی، شمار. صحیح ده؟ آر میجرمنٹ یا پیمایش دی. صحیح شو؟ دا یو کاؤنٹ دی یا میجرمنٹ دی. دیٹ از ریلی ان آئیډیا ان اور مایند، چې زمونږ په مایند کې د هغې څه آئیډیا راځي، د هغې څه خیال راځي. صحیح ده؟ د هغې زمونږ په چې کوم ذهن دی په هغې کې زمونږ په ذهن کې د هغې زمونږ سره یو آئیډیا راځي، یو خیال زمونږ سره راځي چې او زمونږ سره دا شیز دی، زمونږ سره کاؤنٹ دی، مطلب یو شمار دی، یا زمونږ سره میجرمنٹ دی. اگزامپل کې ما تاسو ته لیکل دی زمونږ سره لګل مونږ فای اخیستل، بیا د هغې نه بعد مونږ دلته ایوټا اخیستل. د فای تاسو ته پته چې د فای ویلیو څه ده. که مونږ وایو چې فای نمبر دی، نو فای نمبر زمونږ ذهن ته دا خیال راځي چې فای څه شی دی. زمونږ سره د دې 3.14 او په هغه باندې 17 د زمونږ سره د ویلیو ده. که مونږ وایو چې زمونږ سره ایوټا یو نمبر دی، نو د ایوټا نه مونږ ته پته لګي چې ایوټا زمونږ سره یو کمپلیکس نمبر دی او د هغې زمونږ سره ویلیو برابر ده د انډر روټ -1. صحیح ده؟ نو نمبر څه دی؟ نمبر زمونږ سره یو کاؤنٹ دی یا زمونږ سره یو میجرمنټ دی چې زمونږ په ذهن کې د هغې یو خیال راځي چې او زمونږ سره دا شیز څه دی. صحیح ده؟ د هغې نه علاوه که مونږ پکې بله خبره وکړو چې دغه دی که مطلب زمونږ سره څومره ډسټنس دی. صحیح ده؟ 3 کیلومیټر دی یا 4 کیلومیټر دی یا 5 کیلومیټر دی. صحیح ده؟ هغه چې مونږ له دا ډیجټ او دا نیومرلز وایو، نو هغې باندې مونږ بیا پوه شو. خو نمبر بیسیک مونږ دغه ته وایو. د هغې نه بعد بیا زمونږ سره دویم نمبر دی نیومرلز. نیومرل زمونږ سره سیمبلز دي، دا زمونږ سره نښې دي یا زمونږ سره نومونه دي. دیټ سټینډ فار نمبر، چې هغه دا نمبر دپاره مونږ لیکو. ټیک ده؟ دا سیمبل دي، نښې دي یا زمونږ سره نومونه دي چې هغه مونږ د نمبرز دپاره لیکو. لکه څنګه دلته مونږ اصل دی 3 اوس 3 بیا هسې که مونږ ماشوم ته وایو چې دا ورته مونږ ولیکو، ماشوم په دې نه پوهېږي چې دا ما ته څه ولیکو. خو که مونږ ورته ووایو چې زمونږ سره دا یو سټینډ کېږي، یو د نمبر لپاره سټینډ کېږي. صحیح ده؟ که مونږ ورته 3 ایپل ولیکو، هغه به پوه شي چې 3 مڼې دي. صحیح ده؟ نو دا زموږ سره یو بیسیک و چې بیا زموږ سره په اگزامپل والا چې 9 دا هم یو سیمبل دی یا یو نوم دی یا موږ 2 اخیستل دی. صحیح ده؟ چې زموږ سره دا په نیم کې راځي. نو نیومرل څه دي؟ دا زموږ سره څه دي؟ دا د نمبر دپاره یو سیمبل دی یا نومونه چې موږ په هغې باندې دا سټینډ کوو، مطلب موږ په دې باندې ظاهروو. بله خبره ده چې نمبر از ان آئیډیا. دا زموږ سره څه دی؟ یو آئیډیا ده. دا خو ما مخکې ویل دی. نیومرل از هاو وی رایټ اټ. نیومرل څه دي؟ چې موږ به دا څنګه لیکو، دا آئیډیا به موږ څنګه لیکو. دا آئیډیا ما د 3 په شکل کې ولیکله، ما د 9 په شکل کې ولیکله، یا ما TWO په شکل کې ولیکله، مطلب 2. صحیح شو؟ دا پوینټ پکې ډېر لازمي دی. بل پوینټ دا دی نیومرل سټینډ فار ان آئیډیا اف ا نمبر. دا هم هغه خبره ده چې نیومرل څه دی؟ هغه زموږ سره یو آئیډیا د نمبر موږ ته ښایي چې نمبر زموږ سره څه شی دی. صحیح ده؟ یو سټینډ کوي زموږ سره څه د نیومرل څه دی؟ سټینډ فار ان آئیډیا. هغه زموږ سره یو خیال ظاهروي د نمبر. ټیک ده؟ دې نه بعد زموږ سره راځي ډیجټس. ډیجټ څه دي؟ سنگل سیمبل. صحیح؟ سنگل په دې کې زموږ سره یو سیمبل دی یوز ټو میک نیومرل، چې زموږ سره هغه نیومرل جوړوي. لکه زموږ سره 39 موږ واغستو، 40 موږ واغستو، 10 موږ واغستو. صحیح شو؟ نو دا ټول سری دا زموږ سره نیومرل جوړ کړو. چا جوړ کړو؟ زموږ سره 3 او 9. دا کم 3 او 9 0 نه والا د 9 نه پورې چې کوم زموږ سره نمبر دي لکه 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا 10 دي، مطلب دا 10 زموږ سره سری زموږ سره ډیجټس دي. صحیح شو؟ اوس د 10 ډیجټ نه ټول زموږ سره څه جوړ دي؟ نیومرل. زموږ سره څه یو سیمبل جوړ دی، هغه سیمبل بیا موږ ته څه ښایي؟ هغه موږ ته بیا نمبر ښایي. دا د دې بیسیک آئیډیا ده. لکه موږ دلته 49 لیکل دی، په دې کې 2 ډیجټس دي، یو پکې 4 دی سنگل. صحیح شو؟ بل پکې 9 دی. دا دواړه مطلب یو ځای شو دي، دغې نه سره راښکړل دی 49 ته راښکړل دی چې موږ سره یو آئیډیا ده. هغه موږ آئیډیا موږ ته ښایي، مطلب موږ بیا هغه نمبر باندې نمبر موږ هغه شو کوو. صحیح شو؟ اوس اصل کې موږ چې کومه بل خبره کوو، موږ اصل کې دا به ډسکس کوو، نمبر او ډیجټ ډسکس کوو. موږ وایو چې کوم سنگل زموږ سره کوم یو ټکی راشي، مطلب زموږ سره یو لکه مطلب په انګلیش کې موږ الفابet وایو نه، لکه A B C وایو اپ ټو Z.
صحیح شو. اوس الفابet راغون چې زموږ سره ورډ جوړ کړي. اصل کې زموږ سره ورډ څه دي؟ ورډ نمبرز دي او چې کوم الفابet دی هغه الفابet زموږ سره سره هغه زموږ سره 0 1 2 3 دي. صحیح شو. نو دا زموږ سره بیسیک د دې په منځ کې زموږ سره ډیفینیشن او یو زموږ سره پکې د دې فرق چې موږ وکړو. خو مطلب نمبرز هغه دي چې هغه یو 2 ډیجټس یا د 2 نه سیوا ډیجټس هغه چې هغه د منګه نمبر وایو او ډیجټ د موږ سره سنگل سیمبل هغه د منګه سوایو هغه د منګه ډیجټس وایو. خادا خو د نمبر او د نیومرل او د ډیجټس خبره وشو. دینه بعد منګه راځو مطلب کوم چې د نمبر قسمونه دي دا منګه مخکې ویل دي د نمبر قسمونه په لوور کلاسونو کې ویل شو دي. په دې کې اوس ټول مخکې راغلی هول نمبر زه تاسو د دې بوک په حساب باندې زم نو په دې کې ټول مخکې هول نمبر راغلی. هول نمبر هغه دي چې هغه زموږ سره د 0 نه شروع شو دي 0 1 2 3 and up to so on infinite. صحیح ده موږ ته معلوم نه دي. صحیح ده خو لازمي خبره به کې سره چې دا به 0 نه سٹارټ کیږي 0 1 2 3 او دا ډینوټ کیږي په څه باندې ډینوټ کیږي دا په W باندې. ٹھیک شو. دا غنا بعد بیا زموږ سره نیچرل نمبر راځي. دا یو ډیر آسان نیچرل نمبر تاسو پته چې نیچرل نمبر سره هغه زموږ سره د 1 نه سٹارټ کیږي 1 2 3 and up to so on. صحیح شو. دا موږ ډینوټ کو په څه باندې په کیپټل ان باندې. دا نیچرل نمبر شو مطلب زموږ سره چې کوم 1 2 3 4 مطلب د 1 نه سٹارټ کیږي او up to so on روان دي دا نیچرل نمبر. ایون نمبر هغه دي چې هغه زموږ سره په 2 باندې ډیوایډ کیږي. صحیح شو. لکه مطلب موږ واخلو 0 2 بیا موږ 4 واخلو 6 واخلو up to so on. دا کوم یو نمبر دی؟ دا ایون نمبر دی. کزل د ان ما په ای باندې ډینوټ کوم دا. صحیح ده. دا غین علاوه ایون نمبر موږ دا سیم لیکل شو کوم مطلب موږ فارمولې په ذریعہ لیکلو مطلب 2n. ٹھیک ده. n ز 0 پټ کما نو ما سره راشي 0 راشي. n ز 1 پټ کما سره راشي 2 راشي. n ز 3 پټ کم سره راشي 4 راشي. دا غشان دي n so on. او اډ نمبر زموږ سره کم چې زم په 2 باندې نه ډیوایډ کیږي پای کې کم نمبر راځي. پای کې زموږ سره نمبر راځي 1 3 5 7 and so on. صحیح شو. دا کم نمبر دي؟ دا زموږ سره اډ نمبر دي. که زه د دې فارموله ته تاسو لیکم 2n + 1. صحیح ده. که 0 پټ کما n 0 پټ کم نو 1 براشي. که n 1 پټ کم زموږ سره بس راشي زموږ سره 3 راشي. که زه 2 پټ کم زموږ سره 5 راشي and so on. دا غشانتي به زموږ سره راشي. نو مطلب دا زموږ سره یو قسمه فارموله شو راچا د اډ نمبر لپاره او دا فارموله شو د ایون نمبر لپاره. 0 نو تاسو n سٹارټ کوئ 0 1 2 3 دا به کې پټ کوئ او تاسو ته به کې دا مطلب د دې چې کوم اډ نمبر دی او ایون نمبر دی تاسو ته راځي. اوس بل به کې لازمي خبره زموږ سره به دې کې راځي پرایم نمبر. پرایم نمبر څه ته وایي؟ پرایم نمبرز هغه نمبر دي چې هغه دغه دوه فیکټرز دي ونی او یو اټ سیلف. صحیح ده. چې هغه یا په 1 ډیوایډ کیږي یا په خپل ځان ډیوایډ کیږي. هغه نمبر چې هغه یا په 1 ډیوایډ کیږي یا په خپل ځان ډیوایډ کیږي هغه د منګه سوایو هغه د منګه پرایم نمبر وایو. لکه مثال په تور زوالم چې دا به سٹارټ کیږي د 2 نه. صحیح شو. 2 بیا 3 4 پکې نه راځي 5 بیا 6 پکې نه راځي بیا پکې موږ سره 7 and so on. دا چې کوم نمبر دي دا نمبرز کم یو دي دا پرایم نمبر دي. پرایم نمبر ولې د منګو ځکه چې دا په 1 باندې ډیوایډ کیږي او په خپل ځان ډیوایډ کیږي. تاسو دې یو نمبر راوخلی نو دا یا په 1 ډیوایډ کیږي یا په خپل ځان ډیوایډ کیږي. او د دې علاوه چې کم نمبر د پرایم نمبر نه علاوه دي لکه مطلب 1 دی بیا د موږ سره 4 دی 6 دی and so on. د دې نمبر د موږ سره فیکټر دی یو 2 نه سیوا دي چې فیکټر د 2 نه سیوا دي نو د موږ کمپوزیټ نمبر وایو. لکه د 4 فیکټر تاسو راوخلی یو په 1 باندې ډیوایډ کیږي بل په 2 باندې او بل په 4 باندې مطلب د دې درې فیکټرز دي. مطلب د دوه سیوا شو ونه نو دې موږ سوې ته موږ کمپوزیټ نمبر وایو. نو دا یو خلاصه و سر سری موږ دینه بعد بیا موږ انټیجرز وایو چې انټیجر څه دا وایي او فریکشن به وایو. بیا به دغه نه بعد موږ ریشنل او ایریشنل وایو. بیا به ریل نمبر وایو. نو تاسو ګورئ په دې بس موږ انټیجرز وایو چې انټیجر څه دا وایي. ها دینه بعد اوس انټیجرز زموږ سره او بیا فریکشنز دي. نو انټیجر زموږ سره کوم دي؟ انټیجر زموږ سره هغه دي مطلب کوم چې موږ اوس مخکې ډیسکس کړو زموږ سره چې کوم هول نمبرز دي نیچرل نمبر ایون نمبر اډ نمبر پرایم نمبر او کمپوزیټ نمبر. دا ټول نمبر زموږ سره راغون شي ته موږ سوې ته موږ انټیجرز وایو. صحیح ده. انټیجر موږ د اصل کې موږ لیکو لکه مطلب 1 شو 2 شو یا 5 شو یا -6 شو. بس په نیگیټیو باندې مرزم چې نیگیټیو پکې څنګه دي دا اصل کې موږ په ډیسکریټ فارم کې لیکو. مطلب یو ډیسکریټ فارم کې لیکو مطلب دا زموږ سره ډیوایډډ نه دا زموږ سره یو قسم یو مکمل فارم دی لکه 1 2 3 5 -6 5. صحیح ده. ها په دې کې بیا راځي نیگیټیو نمبر پکې راځي او پازیټیو نمبر پکې راځي.
اوس زه تاسو دلته نمبر لاین شو کوم دلته اوس نیگیټیو دا ما واغستو 0 دا زموږ سره سنټر دی زموږ سره اوريجن دی موږ سره واغستو دا 0 واغستو په دې نه چې کوم خې طرف ته نمبر دي صحیح ده دا پازیټیو نمبر دي دا مطلب دلته 1 دی دلته 2 دی دلته 3 دی او په خوا روان او دلته -1 کم چې ګس سیټ نمبر دي ته موږ نیگیټیو نمبر -3 and so on ها 0 به سره 0 زموږ سره نه نیگیټیو نمبر دی او نه پازیټیو نمبر دی خو مطلب په 0 نه بعد موږ دا ډیفرنشیټ کولای شو که زموږ ته خې طرف ته نمبرز راغلي هغه ته موږ پازیټیو وایو او که ګس سیټ نمبر راغلي هغه ته موږ نیگیټیو وایو اوس د پازیټیو او د نیگیټیو موږ وایو چې پازیټیو او نیگیټیو چې دا یو ډېر اهم خبره ده چې پازیټیو څه ته وایي او نیگیټیو څه ته وایي مطلب لکه څنګه لکه پازیټیو نیگیټیو څنګه څه وایو موږ د دې اصل کې مطلب دا دی کنه دا پازیټیو نمبر او د نیگیټیو نمبر دا اصل کې موږ ته ډایرکشن شو کوي سمت ته موږ وایو صحیح ده اوس کوم موږ بیا په ویکټرز کې خبره کوو نو په ویکټرز کې چې کوم موږ سره د فزکس چپټر دی نو پای کې موږ په دې باندې بیا ډېر خپو شو چې موږ سره دا ډایرکشن موږ څنګه شو کوي که اوس زه وایم چې مطلب 0 ما واغستو یو کس تللی د ګس سیټ تللی نو موږ داسې نه وایو چې ګس سیټ مطلب دلته موږ په نمبر لاین باندې ګس سیټ شو کوو نو موږ څنګه شو کوو موږ هغه په نیگیټیو نمبر باندې شو کوو او که موږ په دې خوا به ښه سیټ شو کوو نو هغه موږ په پازیټیو نو یو قسم دا ډایرکشن شو صحیح شو نو په دې کې پازیټیو نمبر به کې ګس والا راولو او نیگیټیو نمبر به کې ګس والا راولو او پازیټیو به کې ښه والا راولو صحیح ده انټیجر موږ وپېژنو دې نه بعد موږ سره راځي فریکشنز راځي چې فریکشن څه ته وایي فریکشن زموږ سره نان انټیجرز دی مطلب زموږ سره به انټیجر نه وي صحیح ده دا موږ پی اور کیو فارم کې لیکو پی اور کیو فارم دینه بعد چې بیا موږ کله دغه وایو کله د ریشل خبرو کو نو په دې پی اور کیو فارم به تاسو نورم پوه شئ ها پی اور کیو فارم څنګه لیکو مطلب لکه دا به زموږ سره دی دا به زموږ سره په ډیسیملز کې راغلی وي صحیح ده ډیسیمل مطلب که زه وایم چې 1/4 ٹھیک ده اوس دا زموږ سره ډیسکریټ فارم نه دی دا زموږ سره ډیوایډ شو دی 1/4 باندې ډیوایډ شو دی صحیح شو لکه زه وایم چې 1/2 دا چې کوم فارم دی دا کوم فارم دی دا موږ سره دا فریکشن دی ته موږ نان انټیجرز وایو او دا موږ سره فریکشن نمبرز دي صحیح شو نو یو انټیجر شو او یو فریکشن شو اوس د دې نه بعد د ریشنل او د ایریشنل خو دغه نه مخکې موږ د دې دریو ټرمینالوجیز خبره کوو چې موږ سره اولنی ټرمینیټینګ دی بیا نان ټرمینیټینګ او نان ټرمینیټینګ نان ریکرینګ ډیسیمل چې دا سره وایي اوس ټرمینیټینګ ډیسیمل دا یو قسمه موږ فریکشن وایو صحیح ده پی اور کیو فارم دی هغه ډیسیمل یا هغه نمبر چې هغه موږ سره ختميږي موږ ډیوایډ کو په یو بل باندې لکه زویم چې 1/2 دینه سره شي کنه موږ سره 0.5 راغی مطلب 0.5 څه شو دا ختم شو چې کله کوم نمبر ختم شي مطلب هغه موږ سره ټرمینیټینګ ډیسیمل صحیح ده نان ټرمینیټینګ ډیسیمل هغه دي چې هغه موږ مطلب موږ هغه پی اور کیو لیکو ډیوایډ کو په یو بل باندې هغه ختم نشي صحیح شه مطلب موږ سره ریپیټ کیږي بار بار ریپیټ کیږي هغه نمبر بار بار ریپیټ کیږي هغه پیټرن چې کوم دی هغه پیټرن موږ سره بار بار ریپیټ کیږي دلته لکه مالي ګل چې 0.66 اخو روان دي خا په دې کې بیا موږ څه کوو په دې باندې په دې 6 باندې په دې اخرنی 6 باندې یا په اخرنی ډیجیټ باندې موږ څه کوو موږ بار وکړو په دې بار مطلب دا چې دا نه ختمه دوله ده دا روان دي تر قیامت پورې دا روان دي صحیح ده دا شان دي ما بل ایگزامپل هغه سره 0.33 مطلب دې مثال د سیده چې 0.333 سمره طریقه مطلب 3 په اخو باندې روان دي ختميږي نو ټرمینیټینګ چې کوم ختميږي او نان ټرمینیټینګ چې کوم نه ختميږي خو د نان ټرمینیټینګ په خبره دی چې د دې په پیټرن چې کوم یو کنه هغه پیټرن به زموږ سره سیم وي صحیح ده که 6 راځي که مطلب یا 1 2 3 راځي نو په مخه به 1 2 3 1 2 3 1 2 3 دغه شان به زموږ سره راځي ها اوس دینه بعد سره نان ټرمینیټینګ نان ریکرینګ ډیسیمل نان ټرمینیټینګ او نان ریکرینګ ډیسیمل هغه ډیسیمل دي یا زموږ سره هغه نمبر دي چې هغه زموږ سره نه ختمېدونکي دي او داغه بل خبره به کېداره چې کوم پیټرن دی هغه سیم نه ده صحیح ده لکه موږ انډر روټ ویلیوز والو مطلب انډر روټ 2 والو انډر روټ 3 والو دا موږ خو ډیسکس کوو چې موږ سره انډر روټ ویلیو څنګه راغلي موږ سره سدي دغه شان کوم موږ 5 والو 3.1415 اخو روان دي مطلب د دې اوس اخو چې کوم پیټرن دی ډیسیمل نه هغه سیم نه ده هغه مطلب کله یو شان دي کله بل شان دي هغه ریپیټ کیږي خو په هغه سیم پیټرن کې نه ریپیټ کیږي مطلب لکه ګډ ورډ ریپیټ کیږي نو دا درې ټرمینالوجي وسخه په دې درې ټرمینالوجي کې بوس منګ وایي چې ریشنل او ایریشنل وایو دا اولنی او مطلب زموږ سره کوم ټرمینیټینګ ډیسیمل دي او نان ټرمینیټینګ ډیسیمل دي دې دوه ته موږ سوایو دې دوه ته موږ ریشنل ته موږ وایو ریشنل نمبرز او دا موږ اصل کې دې لیکو چې موږ سره ډینوټ کوي موږ په کیو باندې په کیپټل کیو باندې موږ ولیکو چې دا موږ سره x په یو نمبر کې such that x په بلان کې موږ سره کیو تا صحیح شو دا به موږ سره لیکو
دا موږ پی اور کیو فارم کې لیکو سمپل خبره ده صحیح شو په پی اور کیو فارم کې لیکو او کیو زموږ سره کم ده هغه به 0 برابر نه وي او پی او کیو به زموږ سره بلانګ کوي څه ته انټیجرز ته صحیح شو ریشنل نمبر سره دا موږ پی اور کیو فارم کې لیکو کیو به 0 برابر نه او پی کیو به زموږ سره انټیجرز ته بلانګ کوي او دا دوه چې کم دي دا زموږ سره بس کې راځي په ریشنل نمبر کې راځي صحیح شه اوس کومه دا انټیجر خبرو کو انټیجر سم زموږ سره هغه فریکشن دي چې دا زموږ سره ډینامینیټر 1 دی لکه زه اوس والم چې 2 یو زموږ سره یو انټیجر دی کله 2 د لاندې ځه ډیوایډ بای 1 ولیکم نو مطلب دین دوباره سره راځي 2 راځي نو د ډینامینیټر څه شو هغه 1 شو نو چې دا کم نمبر ډینامینیټر ونی هغه ته موږ سوي هغه ته موږ انټیجرز وایو دا هم په دې کې یو خبره راغله مطلب تاسو په قدام لیکل شي یا په قدام په ځین کې خوده شي چې کم ډینامینیټر دا غي ونی هغه ته موږ سوي هغه ته موږ انټیجرز وایو او چې کم چې ډینامینیټر ده هغه 0 نه او د 0 نه علاوه او 1 هم نه او د دې نه علاوه چې بل هر څه وي نو هغه زموږ سره په فریکشن کې بیا راځي او کم چې دا زموږ سره ملاو شي انټیجر او فریکشن یا زموږ سره هغه دوا نو دې ته موږ سوې ته موږ ریشنل نمبر وایو صحیح شو او دا چې کوم نان ټرمینیټینګ او نان ریکرینګ چې زموږ سره کوم ډیسیمل دي دې ته موږ سوې ته موږ ایرریشنل نمبر وایو ایرریشنل نمبر دا موږ پکیو ډیش باندې ډینوټ کوو صحیح شو نو ریشنل زموږ سره راغلو انټیجر او د فریکشن او زموږ سره چې کوم ایرریشنل رالو هغه زموږ سره کوم چې انډر روټ ویلیو باندې زموږ سره هغه نه ختمېدونکي او زموږ سره دغه پیټرن سیم نه وي نان ټرمینیټینګ او نان ریکرینګ ډیسیمل وي هغه ټول په ایرریشنل کې رالو د دې نه بعد موږ بیا یو ډیاګرام ډراکو دا ډیاګرام نه تاسو خبرو شئ چې ډیاګرام کې زموږ سره سدي ها نو ریشنل او ایرریشنل موږ ویل اوس ریل نمبر زموږ سره سدي کوم چې یونین دی د ریشنل او د ایرریشنل یونین چې کوم دی هغه ته موږ سوایو هغه ته موږ ریل نمبر وایو دا دواړه چې موږ راغونډ کوی دا موږ سوایو دي موږ ریل نمبر او بل خبردار چې کوم ریشنل نمبر دی ها ریشنل او ایرریشنل لري چې موږ کله انټرسیکشن والو د موږ سره په دا فای راځي مطلب په دې کې دوانو کې سیم سنوي صحیح ده نو ریل نمبر څه شو د ریشنل او د ایرریشنل نمبر څه شو یونین شو کم چې زموږ سره ټول نمبر دي لکه دلته ما تاسو ډایګرام مثال له ټول نمبر کې به ما څه لیکل دلته ما به کې نیچرل نمبر لیکل نیچرل نمبر صحیح دا بیا سبسیټ رچا د ډبلیو د هول نمبر بیا زموږ سره دا انټیجرز په دې کې ټول کې د راځي بیا زموږ سره چې کوم ریشنلی دا ټول په دې کې بیا په ریشنل کې راځي خاص ریشنل او ایرریشنل یو بل جدا دي ګوره دا ریشنل او دا ایرریشنل او دا ریشنل نه دا یو بل جدا دي مطلب د یو بل سره زموږ سره تعلق نشته او د دې په منځ کې زموږ سره تعلق شته په دې کې زموږ سره کمپوزیټ هم راځي ایون بګم راځي آرټ بګم راځي دا غیر علاوه پازیټیو انټیجر او نیگیټیو انټیجر دا ټول به څه کړل ټول به زموږ سره په ریشنل کې رالو او دا ځوانه چې موږ کله یونین واغستو یونین ما غسل لکه مال ته په ډایګرام کې شو کړل دا ټول سره راغله دا ټول ریل نمبر راغله اوس دنه بعد زموږ سره نمبر لاین ده دا ما تاسو نمبر لاین جوړ کړل ها دا 0 اوریجن لکه څنګه چې ما مخکې ویلو 1 2 3 دې سیټ تم سره خې طرف ته تم سره پازیټیو نمبر دي دلته موږ دې طرف غس طرف ته نیگیټیو نمبر دي اوس دا ټول کم نمبر لاین دی کنه دا موږ سره دا ټول ریل نمبر دی لکه څنګه دا کومه والو چې 1 over 2 نه سره 0.5 کم ذکر 0.5 تاسو ګوره 0.5 په دې ذکر صحیح شو وزیم چې 0.6 په کم ذکر 0.6 په دې ذکر وزیم چې 3.4 5 6 7 په خو باندې سونه سره لیکي سره دا په کوم ځای کې دا په دې ځای کې مطلب 3.4 مطلب د دې په منځ کې راځي نو د دې په منځ کې موږ سره بشمار نمبر دی لکه د 0 نه د 1 پورې موږ وګورو نو په دې کې موږ سره انفینایټ نمبر دی صحیح ده او هغه په مشتمل دی په ریل په ریشنل باندې او په ایرریشنل نمبر باندې موږ سره هغه مشتمل دی په دې نمبر لاین باندې موږ انډر روټ 2 موږ په دې باندې ډینوټ کولای شو صحیح ده دا غیر علاوه به موږ نور چې څومره هم نمبر دی موږ په دې نمبر لاین باندې ډینوټ کولای شو ټیک دا نو دا خو دا 2.1 پورې چې کوم د موږ سره سمری وا یا چې کوم د موږ سره د بیسیک ډیفینیشنز هغه موږ دلته ډیسکس کړو ان شاء الله په نوې لیکچر کې بیا ملاقات کوو د بل لیکچر پورې د الله په امان